د مهمه خبرونو سرټکی پاکستان د ترهګرو ملاتړی هیواد د امریکا کانګرس کې د ترهګرۍ پر ضد د مبارزې فرعي کمیټې مشر وایي د ټولو ترهګرو ډلو ریښه پاکستان کې ده. په افغانستان کې د ناټو ځواکونو په شمیر کې زیاتوالی. د ناټو میمنشي وایي دغه پریکړه به نن بروکسل کې د ناټو دفاع وزیرانو په غونډه کې اعلام شي. او امریکا ته د روسیې خبرداری. روسیې ویلي چې د سوریې حکومت پر ضد به د امریکا د پارونکو کړنو ځواب ووایي. د لوی الله په سپېڅلي نامه قدرمن دوستانو السلام علیکم. تاسو له یک څخه د دې مال خبري ټولګي لیدونکي یاست. زه مسعود احمد شیرزی. پاکستان په سیمه کې د ترهګرو ملاتړی هیواد دی او امریکا باید دغه هیواد سره خپلې مالي مرستې ژر تر ژره وځنډوي. د امریکا کانګرس کې د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې فرعي کمیټې مشر ویلي د ټولو ترهګرو ډلو ریښه پاکستان کې ده. د نوموړي په وینا د حقاني شبکه، طالبان، لشکر طیبه او نورې ترهګرۍ ډلې چې په افغانستان او هند کې بریدونه ترسره کوي پاکستان کې حضور لري. امریکا شاوخوا 4000 نوي ویزې د هغو کسانو لپاره چې په افغانستان کې له امریکایي ځواکونو سره کار کړی صادر کړي. د امریکا سنا کې د پوځي خدمتونو کمیټې د دغو نویو ویزو صدور تایید کړی دی. د جمهوري غوښتونکو ګوند سناتور جان مکین په ګډون امریکایي چارواکي وایي چې د افغانانو لپاره د ځانګړو ویزو صدور د امریکا د روښانه پیغام ښکارندوی ده او هغه دا چې امریکا هغه کسان چې د ترهګرۍ پر ضد امریکا سره مرسته کړې ده یوازې نه پرېږدي. ناټو په پام کې لري څو په افغانستان کې د خپلو ځواکونو شمیر زیات کړي. د ناټو میمنشي ینس استولتنبرګ وایي دغه پریکړه به نن بروکسل کې د ناټو دفاع وزیرانو په غونډه کې اعلام شي. د ناټو میمنشي ټینګار کوي سره له دې چې افغانستان له ګڼ شمېر ننګونو سره مخ دی، خو د ناټو ځواکونه به نور په افغانستان کې د جګړې ماموریت ته راستانه نه شي. بروکسل کې د افغانستان په اړه د ناټو د دفاع وزیرانو د دوه ورځنۍ غونډې له جوړېدو یوه ورځ مخکې د ناټو عمومي منشي ینس سټولتنبرګ وایي چې دغه تړون په پام کې لري په افغانستان کې د خپلو ځواکونو شمیر زیات کړي سره له دې چې تر اوسه روښانه نه ده چې څومره سرتیری به زیات شي، خو د دغه تړون د دفاع وزیران به نن په دې اړه خپله پریکړه اعلام کړي. د ناټو عمومي منشي وایي چې افغانستان له ناامنۍ او بې ثباتۍ سره مخ دی، خو ټینګار کوي چې د دغه تړون سرتیری به د جګړې ډګر ته ستانه نه شي. د قطع ملاتړ په چوکاټ کې ناټو هوډمنه ده څو د افغان امنیتي ځواکونو بهیر ته دوام ورکړي، څو د دوی پوځي وړتیاوې لوړې شي، خو موږ هوډ نه لرو چې ځواکونه مو د جګړې ډګر ته ستانه شي. د دې په خوا کې د ناټو عمومي منشي تر 2020 کال پورې له افغان امنیتي ځواکونو څخه په ملاتړ ټینګار کوي. سټولتنبرګ ځانګړو ځواکونو ته پاملرنه او د افغان هوایي ځواکونو د وړتیاو لوړول افغانستان کې د دغه تړون د هڅو یوه برخه بولي. ناټو د هوایي ځواکونو د جوړولو او دفاعي ځواکونو د سمبالولو لپاره د افغانستان دولت سره ژمن دی او د افغانستان دولت سره به مرسته وکړي څو د امنیتي ځواکونو مشرتابه تر ډیره ښه شي. نوموړی وایي سره له دې چې وروستیو اونیو کې طالبانو له ترهګریزو بریدونو سره د ډیرو افغانانو ژوند اخیستی، خو ناټو به اجازه ورنه کړي څو افغانستان یو ځل بیا د ترهګرو په خوندي ځالې بدل شي. موږ د افغان ځواکونو او د ملي یووالي حکومت څخه ملاتړ ته دوام ورکوو. د دې په خوا کې د افغانانو په مشرۍ د سولې بهیر ملاتړ کوو او د هر هغه څه چې افغانستان د سولې د ټینګېدو لامل شي دریغ ورڅخه نه کوو او پرې به نه ږدو چې افغانستان د ترهګرو په پټنځای بدل شي. په داسې حال کې چې ناټو هوډمنه ده چې افغانستان ته به ډېر ځواکونه ولیږي، امریکا هم دغه هیواد کې د خپلو سرتیرو د زیاتوالي په اړه بحث کوي. له دې وړاندې داسې رپوټونه خپاره شوي وو چې احتمال لري پنټاګون 3 تر 5 زره سرتیري افغانستان ته ولیږي.
امریکا ډیر ژر په افغانستان کې د ترهګرۍ پر ضد د مبارزې په برخه کې د خپلو ځواکونو شمیر مشخص کوي. د امریکا پاوز د ګډو ځواکونو مشر پرون ولسمشر غني او د کورنیو چارو له وزیر سره لیدنې پر مهال د افغانستان له دولت څخه د امریکا ملاتړ پر دوام ټینګار کړی ده. جنرال دانفورد ویلي چې د افغانستان اوسنی وضعیت له هر اړخیزې ارزونې وروسته به د امریکایي پوځیانو د شمیر زیاتوالي په اړه خپل وړاندیز وړاندې کړي. د امریکا متحده ایالاتونو افغانستان ته د خپلو مرستو او همکاریو د دوام ډاډ ورکړ چې تیر کال د وارسا په ناسته کې پرې تعهد شوی و. ضمن د امریکا تر څنګ به نور ناتو ائتلافي هیوادونه هم د افغانستان د دفاعي ځواکونو په روزنه او پرمختګ کې خپلو مرستو او همکاریو ته دوام ورکوي. د ایران د ولسی جرګې مشر وایي په افغانستان کې د زیات شمیر بهرنۍ ځواکونو حضور ته هیڅ اړتیا نشته. علي لاریجاني له خپل افغان سیال عبدالرؤف ابراهیمي سره سیول کې د اوریشیا غړو هیوادونو د پارلمان د دویمې کلنۍ غونډې په څنډه کې ویلي چې په افغانستان کې د ترهګرۍ پر وړاندې د بهرنیو ځواکونو حضور د افغانستان پرمختګ پر وړاندې خنډ رامنځته کوي. د لاریجاني په وینا د افغانستان امنیتي ځواکونه د ترهګرو پر ضد جګړې کې لازمه وړتیا لري. لاریجاني دغه راز د پاکستان ولسی جرګې مشر سره د لیدنې پر مهال له اسلام آباد څخه غوښتي څو د ترهګرو تګ راتګ مخنیوي لپاره خپلې پولې تر ډیره وڅاري. افغانستان، بنګلادش او مالوی د هغو هیوادونو په سر کې راغلي چې په کې د 15 کاله کم عمره ماشومانو د مړینې کچه لوړه ده. د یونیسف تازه څیړنې له مخې په افغانستان کې پر محرومه ټولنې باندې تمرکز لامل شوی څو له 1990 کال څخه تر 2015 کاله د 15 کاله کم عمره ماشومانو د مړینې کچه 50 سلنه کموالی پیدا کړي. په دغه راپور کې همداراز له حکومتونو غوښتل شوي څو د ماشومانو د مړینې کچې له زیاتوالي څخه د مخنیوي په موخه خپلو هڅو ته دوام ورکړي. د ټولنې تر ټولو پاتې برخه تل د چاپیریال د نیمګړتیاو قرباني کیږي. څرنګه چې یونیسف په خپل نوي څیړنه کې ویلي چې تر 2030 کاله پورې به نږدې اویا میله ماشومان چې له 15 کلنۍ ښکته دي په ټوله نړۍ کې د لمنځه تلو له ګواښ سره مخ شي. دغه څیړنه کې ټینګار شوی چې افغانستان، بنګلادیش او مالوی د هغو هیوادونو په کتار کې دي چې پکې له 15 کلنۍ ښکته د ماشومانو د مړینې کچه لوړه ده. دغه څیړنې په یوه برخه کې راغلي د یونیسف په څیړنه کې افغانستان، بنګلادیش او مالوی د هغو هیوادونو په کتار کې راغلي چې پکې له 15 کلنۍ ښکته د ماشومانو د مړینې کچه لوړه ده. چیرې چې ماشومانو کې د بدلون ډیر تمرکز کړی د 1990 او 2015 کال ترمنځ په افغانستان کې له 15 کلنۍ ښکته د ماشومانو مړینه 50 سلنه او بنګلادیش او مولوي کې 40 سلنه کمه شوې وه. په رپورټ کې دغه راز ټینګار شوی که چیرې حکومت له 15 کلنۍ ښکته د ماشومانو د مړینې په مخنیوي کې ګام پورته نه کړي تر 2030 کاله پورې به له 15 کلنۍ ښکته نږدې اویا میله ماشومان له منځه ولاړ شي. تر هغې چې د ماشومانو د مړینې په مخنیوي کې اغېزمن ګامونه پورته نه شي د 2030 کال تر پایه به نږدې اویا میلیونه ماشومان مخکې له دې چې 15 کلنۍ ته ورسیږي خپل ژوند له لاسه ورکړي. د یونیسف د څیړنې په خوا کې افغانستان د هغو هیوادونو په کتار کې دی چې د ماشومانو د مړینې کچه یې لوړه ده. د ټولنې واقعیتونه هم ښیي چې په افغانستان کې زیانمنه برخه د حکومت جدي څارنې او پاملرنې ته اړتیا لري. هغه ننګونه چې د یونیسف د دغه خبرداري په خوا کې حکومت باید هغه جدي وګڼي او د حل لپاره یې کوټلي ګامونه پورته کړي. جمعیت اسلامی، ملی جنبش او د افغانستان خلکو د وحدت ګوند ډیر ژر ائتلاف کوي. د همګړۍ صلاح الدین رباني، جنرال عبدالرشید دوستم، محمد محقق او عطا محمد نور د یادو درې ګوندونو مشران د راتلونکي ائتلاف په اړه د خبرو په موخه ترکیې ته سفر کړی. دغه درې سیاسي ګوندونه په داسې حال کې له یو بل سره یو ځای کیږي چې له ولسمشر غني سره یې اړیکې په دې وروستیو کې کمرنګه شوي دي. د جمعیت اسلامي، جنبش ملي او وحدت اسلامي ترمنځ د ائتلاف موخه د سراسري امنیت ټینګښت، د هیواد په سیاسي نظام کې د اصلاحاتو راوستل او راتلونکو ولسمشریزه ټاکنو لپاره د ګډ پروګرام جوړول دي. تر اوسه جنرال دوستم، عطا محمد نور، محمد محقق د ترکیې په پلازمینه انقره کې یو بل سره په جلا جلا ډول لیدلی او تمه کیږي چې ډیر ژر به د راتلونکي یووالي په موخه د صلاح الدین رباني په ګډون د درې ګوندونو د مشرانو ګډه غونډه جوړه شي. رهبری جنبش ملی اسلامی افغانستان، جمعیت اسلامی افغانستان، حزب وحدت
مردم افغانستان دیدارهای رو در روی خود را آغاز می کنند. هدف از این دیدارها ایجاد یک ائتلاف بزرگ سیاسی با اشتراکی از احزاب قدرتمند است. د دغه درې واړو ګوندونو مشران په کلکه هغه څه چې د ولسمشر غني لخوا د واک انحصار بولي ورڅخه ناراضه دي، خو ارګ تمه لري چې د هیواد د اساسي قانون په چوکاټ کې اغیزمن سیاسي ګوندونه د لوبې قواعد مراعت او د هیواد په تحولاتو کې مثبته ونډه ولري. ما انتظار داریم که جریانهای سیاسی اثرګذار با رعایت اصول و قواعد بازی در چارچوب قانون اساسی کشور نقش سازنده و مثبت را در تحولات فعلی کشور داشته باشند و با ارائه راهکارهای مثبت و سازنده حکومت را در اصلاحات و بهبود امور کمک نماید. د جمعیت اسلامی جنبش ملی او د محمد محقق په مشرۍ د وحدت اسلامی نوې ائتلاف په داس حال کې دی چې پخوا هم دا ډول ائتلافونه پایدار نه وو او د ټاکنو د نیټې له رانږدې کېدو سره پاشل شوي. اطلاف ها متاسفانه در افغانستان زیادتر فصلی و موسومی هستند. تا آخر خط بسیار کم دیده شده که استقامت شده باشه. ولی من فکر میکنم این اطلاف ها هم یک حرکتی است به خاطر این که دیگر ریاست جمهوری خود کامیگی نکنه و امتیازاتی هم که وعده میکنه تا آخر با او پابند بمانه. د جمعیت اسلامی جنبش ملی او د محمد محقق په مشرۍ د وحدت ګوند ائتلاف په داسې حال کې دی چې د درې واړو ګوندونو مشران په حکومت کې لوړې څوکۍ لري او د واک له ونډوالو څخه دي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د رای ورکونې مرکزونو او د رای ورکوونکو نوملړ ترتیب د ارزونې په تړاو مقدماتي کارونه پیل کړي دي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د دارالانشا مشر ټینګار کوي چې د پارلماني ټاکنو د ترسره کېدو نیټه له حکومت او نړیوالې ټولنې سره په همغږي کې ترسره شوې او دغه راز له حکومت غواړي څو ژر تر ژره د راروانو ټاکنو لپاره لازمه بودیجه د دغه کمیسیون په واک کې ورکړي. خود ټاکنو یو شمیر څارونکي بنسټونه باور لري چې د حکومت او کمیسیون ترمنځ د نه همغږي له امله احتمال لري څو پارلماني ټاکنې په ټاکل شوې نیټې ترسره نه شي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د روان کال چنګاښ میاشتې 16مه نیټه د پارلماني ټاکنو ترسره کېدو نیټه اعلام کړې ده. خو د ټاکنو خپلواک کمیسیون د یادو ټاکنو ترسره کېدو لپاره د کار څخه ډکې ورځې په مخ کې لري. د رای اچونې کارتونو بې سرنوشتې، د ټاکنیزو حوزو جوړول، د رای ورکونکو نوملړ، امنیتي ستونزې او د بودیجې نشتون د پارلماني ټاکنو لپاره د ټاکنو خپلواک کمیسیون او حکومت پر وړاندې د لویو ستونزو څخه شمیرل کېږي. مرحله اول ارزیابي مجدد مراکز رای دهی را که عبارت از متوازن سازی است آغاز کرده و ما انشاءالله با ختم عید میریم در ساحه و همکارای ما که در حدود 1000 کارمند جدید استخدام شده به شکل موقت به خاطر ارزیابی مجدد مراکز رای دهی اینا به ساحه میرن و کارهای خود شروع میکنن. در حدود 40-45 روز کارهای خود انشاءالله به اتمام خود رساندن. از طرف دیگه کار دیگه را که کمیسیون آغاز کرده ارزیابی بحث روی ترتیب لیست رای دهنده هاست. د پارلماني ټاکنو ترسره کېدو لپاره د ټاکنو خپلواک کمیسیون 3.5 میلیونه ډالر اټکل شوی او حکومت او نړیواله ټولنه هم مکلفه ده چې دغه بودیجه د ټاکنو خپلواک کمیسیون په واک کې ورکړي. تعهد قوی از طرف حکومت در مورد تامین بودیجه هم است و همچنین تامین امنیت و پیشنهاد کمیسیون د هر سرفته امیدوار هستیم که متو که تعهد قوی دادن و زودترین فرصت بودجه را در اختیار کمیسیون قرار بدن. خود ټاکنو یو شمیر څارونکي بنسټونه بیا د ټاکنو ترسره کېدل د حکومت مشرانو اراده پورې تړلې بولي او ټینګار کوي که د ټاکنو خپلواک کمیسیون او حکومت ترمنځ همغږي رامنځته نه شي نو پارلماني ټاکنې به په خپل وخت ترسره نه شي. هنوز حکومت و کمیسیون در یک فضای همکاری و هماهنگی قرار ندارند و حکومت هم زیاد آماده از نیست که بالاخره امو توقعات کمیسیون در مورد بودجه انتخاباتی، در مورد تامین امنیت، در قسمت مسائل لوجستیکی، حتی در مورد مسائل سیاسی که منصوب است به حکومت، در قسمت همکاری بکنه. مشکلات خود کمیسیون انتخابات است، هم از نظر ظرفیت و هم از نظر ای که تحت نفوذ هستند بیشتر به حکومت و اینها اصلاحات اساسی انتخاباتی که باید تا بال به وجود آمد او را انجام نداده. مشکل سیومی هم که مشکل و چالش بسیار کلان است، مسئله امنیت است که خیلی نگران کننده است و
ای باعث شده که یک عامل شده که انتخابات به وقت زمانش برگزار نشد. له دې وړاندې کله چې د چنګاښ شپړسمه نیټه د پارلماني ټاکنو د ترسره کېدو نیټه اعلام شوه، نو د ملي یووالي حکومت مشرانو له هرکلي سره مخ شوي وه. څرنګه چې ارګ ویلي وو، ډېر ژر به د پارلماني ټاکنو ترسره کېدو لپاره بودیجه د نړیوالې ټولنې په مرسته چمتو کړي، خو یو شمېر بیا په دې باور دي که چیرې حکومت او د ټاکنو خپلواک کمیسون بودیجه برابره او اصلاحات هم راولي، نو امنیتي ګواښونه د عادلانه او روښانه ټاکنو ترسره کېدو په وړاندې یو له لویو ستونزو څخه شمېرل کېږي. او له هوا څخه بهر هم دا چې روسیه به د سوریې حکومت پر ضد د امریکا هر ډول پاروونکي اقدام ته ځواب ورکړي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سلګی لاروف خبرداری ورکړی چې مسکو به دا ځل په سوریه کې د امریکا هر ډول پاروونکي لاسوهنې ته په مناسبه توګه ځواب ورکړي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې امریکا باید د سوریې پوځ پر ضد له هر ډول پاروونکي اقدام څخه ډډه وکړي. درنو لیدونکو، دا وایي مال خبري ټولګه چې تاسو ته وړاندې شوه. تر لنډې دمې وروسته د خبر څنډه وړاندې کېږي. ملتیا مو وکړئ. تر بیا ښې چاره.